السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د نوې ویډیو سره تاسو هر کله وایو دوستانو امید لرم چې تاسو ټول بار او ټول خوشاله وي او د ژوند په مزو کې به وي دوستانو نن په دې ویډیو کې تاسو سره د اویش شهید قاتل زین العابدین پلار خبرې را مخې ته کوو د اویش شهید قاتل زین العابدین پلار سوې دي چې زما زوی بی ګناه دی او دا په پولیسو په زور باندې منلې ده چې اویش تاسو قتل کړی دی کوړي پوره معلومات نه ځان خبرو غواړي او تاسو پورې چې زموږ چینل مخه نوی سبسکرایب کړئ زمنګ نه چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې نشان وسخه مخه وه چې زمنګ نه ویډیو تاسو ته په اسانه درسي دوستانو د ویډیو کتون مخ کې تاسو ته دا یل جنو کو چې اویز د ضلع چا سړی په خلیچن علاقې کې اوسېدو او اویز چا ډیر بدل دې سره قتل کړو چې بیا د خغینه پس د اویز شهید قاتلان گرفتار شي وو او چې کله قاتلان گرفتار شو قاتلان منل وا چې او مونږه دا قتل کړی دی خو اوس قاتلان را مخې ته شوی دي چې نه مونږه دا قتل نه دی کړی دا مونږه پولیس په خلی ته قولی او مونږ د هغې د وجې نه منلی چې او مونږه قتل کړی دی نو تېره ورځ د زین العابدین پلار یو څو خبرې را مخې ته کړې دي وایي چې زما بچی ډېر بې ګناه دی زما بچی د دیالسو څوارلسو کالو دی د دیالسو څوارلسو کالو هلک په څنګه قتل وکړي بی دا پولیسو نیولی دی په لاسونو ترې نه غوښې راښکړې د سینو له غوښې ترې نه په لاسونو باندې راښکړې دي او بیا یې پکې پسې خوم ځولند کړی دی او په سر یې ورته تمانچه ایښې ده کو چرې تاسو دا قتل قبول نه کړو نو ستا هغه دماغ به هغه دیوال د پاسه پراته وي او بیا دوی ویلېدل او دوی باندې ډېر پرېشر اچولی دی بی پریشر اغسطې دی د هغه پریشر د وجې دوی ویلې چې او مونږ دا قتل کړی دی ځکه چې دوی ویلې چې مونږ اوس دلته په تمانچه باندې وړي د دې نه ښه دی چې مونږ یې ومنو چې او مونږ دا قتل کړی دی او بیا له پولیسو یو بیان لا مخې ته شوی وو چې په هغه بیان کې پولیسو ویلو چې مونږ دوی وخل تکول مونږ ته په مونږ په دوی باندې تمانچه ایږدلې نو مونږ نور باندې وړې نه ږدلې چې دوی اوس په مونږ باندې یو الزام لګوي خو د زین العابدین پلار خو مونږ ته ویلي دي زمونږ بچی بې ګناه دي مونږ ډېر خفه وو چې اویش قتل شو مونږه بختور شاه سره خوب خفګان کوو او مونږه داسې هیڅکله نه وایو د مونږه بچو دا قتل کړی دی مونږ به د خپلو بچو په حق کې فیصله کوو مونږه دا له خپلې مسله ده دا زمونږ د کور مسله ده دی چې پولیس راغلي دي پولیس زمونږ بچی تښتولی دي زمونږ بچی بوتلی دي زما بچی د سکول نه بوتلی دی او بیا یې په هغه باندې جرم قبول کړی خو دوستانو د دې پوره معلومات مروزی کو چرم رو وتر مون بتا ستا خامخا را مخې تکو دوستان کو اوسه پوری زمون دا ویډیو مخه خشې وی زمون دا چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې نشم سره خامخا وه ته زمون دا ویډیو راځه په اسانه درسي وسته.